دا هغه موټر ده چې موږ تاسو ته مخکې درښوولی وو. نو دی روان ده، بس د پشامن مجاهدینو مخ ته ورته مین یخی دی، انشاءالله دی به د هغه مین ښکار شي او پکې سپاره کسان و به نو هغه ده چې میدان به پته ورته ولګېږي. دا غټې کې په دغو غټو کښې شاوخوا عسکرو کمینونه نیولی دي، د شپې په مخه باندې مجاهدینو مینونه ورتېر کړي دي سیمې ته. نو بس دی روان ده دلته په دې چوریو کښې، انشاءالله ورته یخی ده چېری ورغی دا ده ورغی بس دلته انشاءالله مخ ته مین ده ورته ورغی ورغی ورغی. الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر پورتیکو پورتیکو الله اکبر الله اکبر پورتیکو پورتیکو وقاره په ملګریو باندې غږ وکیا پورتیکو موټر یې پورتیکو الله اکبر پورتیکو موټر یې پورتیکو. دا هغه ده، دا هغه موټر ده چې مین ورته خښ کړی شوی و، بس دی په مین باندې وخوت او دغه ده پروت ده. تاسې په خپله باندې دا موټر وینئ یا چې دغه ده پړې مخې پروت ده، وینئ دغه ده د موټر دغه بس دغه ده د مین جای ده، مین انفجار په دغه سیمه باندې دغه سیمه کښې کړی ده. بس غار یې سره پرې کړی ده، شان یې سره شندلی دي. وای انځه کښې دومره چاکونه وړي دي، په ده د روسېدلې ده. سبحان الله فضل وقاره په ملګریو باندې غږ وکړ یا دوی نارې ویي چې د برطانیې له طرفه چې هلیکوتر درلو غازونه ملګریو ته وایه ځانونه محفوظ کړه، زه یې ملګریو شاوخوا سره ولاړ سه یې محفوظ سه یې او مین خو لا ښه تخریف کړی ده. چې د هلیکوتر غورا ده دغه د هلیکوتر رالو دغه پټ دغه د موټر یې پروت ده، هغه د هلیکوتر یې ورته کېنولی ده. بس دغه د هغه کته چې نفر ښکارېږي په دوړه کښې ورته ناست هلیکوتر ګرځي په دغه سیمه باندې ولاړ وی، دغسې واوښتل د پیرکم طرف ته له هغې خوښ ولاړ هلیکوتر ولاړ موټر یې وسیمه هغه ده په هغه سیمه کښې پروت ده. هلیکوتر ده که موټر ده، نو د هلیکوتر غورا سته شاوخوا هغه ده بیا کېناستی د دغه ده کولاګکه ده کولاګکه دا کولاګکه ده ملګریو ته وایه راګرځوی یا